السلام علیکم دوستانو څنګه ښه برابر شي تو نه کوم کوم فدی راوته خبرې راوته تاسو خپل وګورئ خبرې ټوټه خمس زر صفه आवाज انده خو چې کې تاسو به خاص کې لا په کومه دا شاته راو خپل ټول لګې دلی دي نو ما خاطر دا ټول دا خرص راو خپل خمس زر نه درو خپل دي زما دا ورسات نمبر خو تاسو سره اګریډ شته مو زبرم بده ویل کومه نمبر وکوم ځان تاسو په اړه زما سره پیدا کې د تیر په پوسه سوو وړي यदि बकायमत क्या ऐसी हो मतलब रबा कम रबा पी السلام